بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، په یو نوې ویډیو کې تاسو سره حاضر یم. نننۍ ویډیو چې کوم ده دا د فریلانس مارکیټ پلیس کوم چې اپورک دی، اپورک په موږ نن چې کوم دی دا ایکسپلور کوو چې دې کې تاسو پروجیکټ څنګه بیټ کولی شئ، تاسو په دې کې خپل پروفایل یا خپل اکاونټ چې کوم دی څنګه جوړولی شئ. نو اپورک چې کوم دی دا ټول ټاپ فریلانس مارکیټ پلیس دی، مارکیټ پلیس دی نن سبا دا ټول په ټاپ باندې دی. د نو موږ د نه مخکې چې کوم دي درې څلور ډیفرنٹ مارکیټ پلیسز چې کوم دی هغه سټډي کړلو. د هغې نه د دې چې کوم دی طریقې کار جدا دی. په دې کې چې کوم دی فار ایگزامپل د خپل کار ګورندې لپاره لومبی موږ ګورو چې یاره ساین اپ، نو ساین اپ تاسو کولی شئ. ساین اپ آپشن ته به تاسو راشئ. نو دې کې تاسو د ایمیل اډرس چې کوم دی هغه ورکولی شئ. د ایمیل اډرس په تھرو باندې یا د خپل ګوګل اکاونټ په تھرو یا د ایپل اکاونټ په تھرو باندې تاسو دې خپل اکاونټ چې کوم دی جوړولی شئ. یا پرس که ستاسو پکې الریډي اکاونټ وي نو تاسو لاګین کیدی هم شئ. دا د سمپل طریقه ده. دې نه علاوه په دې کې موږ کو پرس که کار ګورو، کو پرس که موږ خپل کار په چا باندې کوو نو موږ به دې آپشن ته راځو چې فایند څه شي ټیلنټ. کو موږ په خپله کار ګورو په ایز ا فریلانسر مطلب کار کوو جوین کوو نو موږ څه وایو، موږ به لیکو فایور فایند ورک. دا دی. دې نه علاوه پرس که موږ دا دی فایند ورک ما ووه پرس که نو دې زموږ ماته څه وي چې ته خپل اکاونټ جوړ کا، ستا دلته کنټري به راشي، د هغې نه پس چې کوم دی کریټ پاسورډ دا ټول به دلته راشي. دا چې کوم دی وای اپورک دا مونږ کتی شو فایند ورک شو. دا دی ایکسپلور یور فایند ورک فار یور سکلز. دا دی find best freelance jobs. Browse post on Upwork or jump right in and create free profile to find the work that you love to do. پدې کې ته فری پروفایل جوړولی شي، خو بل پدې کې یو طریقه کار دا دی چې ته به لومبی چې کله پروفایل جوړ کړې پای کې ستا خپل سکلز وي، ستا پرسنل انفارمیشن وي، ستا چې کوم دی نور چې کوم سکلز وي د هغې ایکسپیرینس هغه به ته دوی ته سبمیټ کړې، اپلیکیشن به سبمیټ کړې، پروپوزل به سبمیټ کړې د دې اپورک چې کوم اتھارټي ده. نو اتھارټي بیا اکثر ستا چې کوم اکاونټ دی هغه ایکسپټ کړي یا ریجیکټ کړي، دا هغوی خوا ده. نو که ایکسپټ کړي نو ته خپل اکاونټ چې کوم دی ستا ویریفاید شو نو ته به په دې باندې ځان چې کوم دی خپل کار کولی شي. خو فرض که ستا اکاونټ ریجیکټ کړو نو ته بیا ځان نه واپس چې کوم دی اکاونټ جوړ کړي، خپل سکلز به چې کوم دی هغه مینشن کړي. راځو چې په دې کې کم کم کیټګریز دي. نو په دې کې هم ډفرنٹ کیټګریز دي. کوم چې ایکسپیرینس خلک وي او تاسو ته ما مخکې هم ویلي چې فرض که تاسو کار کول غواړئ په غټو پروجیکټو کې یا چې کوم دی ایکسپیرینس پروجیکټو کې تاسو کار کول غواړئ، د هغې لپاره بهترین چوایس چې کوم دی هغه څه دی اپورک دی. نو راځو به کیټګریز په دې کې ډېر زیات کیټګریز دي. ډیولپمنټ ان آی ټي دا دی په دې کې مونږ ګورو. نو دا دی. نو فرض که دا مونږ یو دې کیټګري ته رالو، پایتن کیټګري مونږ سرچ کړی وی ډبره، د هغې په حوالې سره چې څومره پروجیکټ پوسټ شوي دي هغه دلته ماته شو کېږي. دلته ګوره نو پای کې ټول دا چې کوم دی پروجیکټ پوسټ شوی دی تقریبا 15 منټس مخکې. په څه پکار دی؟ دوی له مشین لرنر پروګرامر پکار دی. د پروجیکټ چې کوم هاورز دي هغې پکار دي. نو 30 hours پر ویک دوی سره کار کوي، ځکه چې پروجیکټ سره ته ما ویلي چې پروجیکټ اورلی حوالې سره دی، دا دی فکس پرایس باندې نه دی، هاورلی باندې دی. دوی له څه 30 hours پر ویک دوی له کار پکار دی. دې نه علاوه چې کوم دی دا پروجیکټ د 100 میاشتو دی، دا د میاشتې نه کم ټایم به اخلي. بل دوی چې کوم کس پکار دی ایکسپیرینس لیول هغه سره ایکسپرټ پکار دی. تاسو ته ما مخکې مو وویل چې اپورک چې کوم دی دا د ایکسپیرینس لیول خلکو لپاره دی. نو تاسو فرض کړئ د نیو فریلانسر راغلی یم، تاسو فیور یا چې کوم دی guru.com یا د هغې نه علاوه چې کوم دی freelancer.com باندې کار کولی شئ. خو که تاسو په اپورک هم کار کوئ نو تاسو په دې کې لږ خپل ایکسپیرینس چې کوم دی هغه جوړوئ او په ایکسپیرینس په کار کوئ. دا دی object detection from a video already have a code. دا دی پیتان مشین لرنینګ دا چې کوم دی. بیا یو بل پروجیکټ دا دی، دا 27 منټ مخکې چې کوم دی دغه شوی دی. تاسو د ډسکرپشن بیا کتی شئ په ډیټیل سره او تاسو په دې ته بیا چې کوم دی پروپوزل جمع کوئ. دا دی. ښه فرض که دې کې زه یو پروجیکټ باندې کلیک کوم، دې پروجیکټ باندې ما کلیک کو فرض کا، نو دا به ما ته بیا خو ما ته چې خپل پروفایل جوړ کا. خو د هغې نه علاوه هغې نه مخکې ما ته ډسکرپشن ښي، ما ته چې کوم دی هر څه د دې پروجیکټ حوالې سره ډیټیل ښي. دا دی دا موږ ډسکس کړو. دا دی ون ټایم پروجیکټ دی، دا دی ون ټایم پروجیکټ ریموټ جاب دی. صحیح شو؟ دې څه پکې څه نشته دی. سکلز دوی څه پکار دی؟ سکلز ولا پکار دی سوشل میډیا منیجمنټ، ویډیو ایډیټنګ پکې هم پکار دی، پایتن دا سکل دوی دا کې دا دی.
اوس دې ته چې کوم دې څه جمع کوم دې ته زه پروپوزل جمع کوم پروپوزل موږ بیا وروسته ډیټیل کې وایو چې یاره پروپوزل به څنګه لیکې تاسو به افیکټیو پروپوزل څنګه لیکې هغه موږ وروسته وایو خو تاسو چې کوم دې پروجیکټ ته بس لیکې موږ په freelancer.com کې چې کوم دې بیډ لګاو پایږي بیا وروسته په فایور کې چې کوم دې موږ په ګیګ په تھرو باندې پروجیکټ اخلو په upwork کې چې کوم دې موږ پروجیکټ په سب تھرو باندې اخلو په دې کې موږ پروپوزل جمع کوو صحیح شو دا دی تاسو نور سکلز چې کوم دي هغه هم په دې کې ایکسپلور کولی شئ یا تاسو بس کا آرټیکل د حواله سره سټډي کوئ نه هم تاسو کولای شئ دا اوس چې کوم هایر پلانز ډیزاین اینڈ کریټ یو ایکسپرټس ټو هیلپ یو سکیل نو کو پرس که کار کول غواړم نو فایند ورک کوم کو پرس که ټیلنٹ معلومول غواړم د فریلانسر هایر کول غواړم نو دا بل اپشن چې کوم دی کلیک کوم دا ټاپ چې کوم دی د ټیمز دی کوم چې